خو زمنګ د پاره چې یو شي پکې دا د شیخ یو شم پرار مال چې دی او خدای ځان ته پکې دغه مې له زمون پکې راغول شو دا کدرمنو دې ته وي سپیاکا او زمون کلیوال خلک چې کم دینو دا اور پسې دی د ته داسې لاسې کوه کنه د ته پته نه لګي دا سیدی تا پتا نه لگی و دادی چه کم دا دو لسونه مونگو تاسو دا پارو چت کلی دی عباد دا کن دا دنیا دا نفرتنو یه عباد دا کن دا تا پوسو کئی نممی ورت یاد دا کن دا دنیا دا نفرتنو یه عباد دا کن دا ستا سوچم کی یارپ مینو تو متنا ستا سوچم کی یار اپ مینو تو متنا اس ہغا چم کی مینا چی آزاد دا کن دا اس ہغا چم کی مینا چی آزاد دا کن دا تپو سکے نم میں ورت یاد دا کن دا دنیا دا نفرت نو یہ آباد دا کن دا دنیا دا نفرت سنگالی بابا خیر دی کنه تا والا مال مات بچی بالکل الحمدلله تاسو خپل خی بالکل خی خیر دی زما میاش پوره شو ده خیر او پوره شو مګر مارو ادي میس شو دته اوس مرا پیدا هی دا کم زی کیدا زه شو ما خو مخ ویو غاړه د دې کلا پټه دی خو زی ګور زی ګور ادي ګور ما بیا تاسو راځم ها ادي ګور بیا راځم دا کن دا تپو سکے نم میں ورت یاد دا کن دا دادا دی کچن دی او کلیوال کچن دی ادی دادت دی سنگل دی خیر دی کنا سکے ستا ناستے دا دا کدرمونو دادا دی کچن دی او هور بلوې دي ها بس هور بلوې دي ها کینا تر اوسه پورې لا هور دي نه اوس لا راه ما کان مال بلوې ها او دې پسې دا نه دا دي کې وبسې دي دا دي کې ودا سپیا کې ور پسې کې دي سپیا کو باندې ور خو بلېږي دا کدرمونو دې ته وي سپیا کا او زمو کلیوال خلک چې کم دینو دا ور پسې دي ادي دلته ګرمي نه ګرمي دا کنه ګرمي دا موچا ها نو دې کې چرته پکې مکینه لګي دې کې ما کوټو کې دا لګول دا تر دې چې په غرمو کوم بجلی نه نه بجلی مې سره شته یو د شیشې واس مې نه راځي الله اکبر چې شیشې ولا کو څنګه دې خو خلا ولا خد مې خو خلا چې څو کاري کې خو دې دې څو کې خو دې ما بعد لره الله خوشاله تاوان مسوک نه کې ګټه پکې دې چې تاسو ته شیشې ولګي تاوان کې کنه خیر نه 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 تاسو لا کار کو نه تاسو خدمت کو نه په تاسو پیسې لګو نه بعد خوشاله لراغو یم خدای بعد خوشاله لې خدای چې مال به خیر دی چې له په خو او دې سر بنور څه بخیر څه څه په خو څه چې څه خو خی تر راځه کنه راځه راځه چې بابا سره په له خبرو کو ما خو چې چې په خو چې با دې چې غاړي بوس کو می ورت یاد دا کندا دنیا دا نفرت نو یہ آباد دا کن دا دنیا دا نفرت نو یہ آباد دا نارا تو بھائی بابا آدھی بھائی گرمی شور اس وقت ہے نا نو گرمی کی کم ہمیں وڑی روی گرمی کی بلبلی دیری انجران دیری دوسری دیری خٹکی دیری دا دا آٹ بابا دا ټول ته د غرونو میوې یادی ګورګورې په غرونو کې کنه واسه موږ د غره هغه دی او د چمچی او بل کومه میوه زیاتې ام شو خو دی ام شو ام ته رزل کیږي بابا سره دی کیږي ام ته لبی کیږي ها علي ام ته رزل کیږي لا شي چې څنګه وې زل می کیږي بس ام باندې شي زم فراق شخص خرابین لا کتلا بیگی دا خرابین خیر دی خوی خوی چلی نرم سلم تاجی سنگ دا خلی نوخ کل چی ام
دغه دې امبو سازیر شي ټیک دې کنه آباد دا کندان سپینی کر سپین پٹکی ولالو لدنیا نا سپینی کر سپین پٹکی ولالو لدنیا نا تاسو امیاد کا او امرو رسید دا خیر اس را تو وای بابا کی دا زا زا کی دا لا کی دا غلطا دام کی دا زا خیر خیر بس ٹک دی بابا بار خو ډیر سخته ګرمي ده دلته ګرمي تیز ده نو دا ولی بجلی میجلی بجلی خو دلته شپې چې ته واخ راشي نه بجلی چې ته ده ده نو دا لب جب خلک چې کله یو شی راولي بس چې شی راولي لا پکې مکې را پیدا کی لب شاره کړه بل ورته کړه ستاسو شیشه بابا شیشه زمونږه کومه ده زمونږه ولا ده د شپې ورځې کې چې لکه ولګه ده ټوټه ټوټه کړه شیشه سولر سیستم نشته نه نه نور هیڅ نشته لوش منګه دار باندې دی کنه ارما خو په جزال کې پوره کیږي کنه خو منګه د پاره چې یو شیشې پکې دا د شیخ یو شیشم په لار مال چې دی او خلار ځان ته په کې لګو مې له زمون په کې راغول شو زه واګان کې وتا بیا به د شپې خو خوب کول شي او نور خو مون به کار خالي زوات شاد یو نور چلو اسب د ماشینه کې ګلو ا دې نو دا بجلی چې نشته نو خیر خیر د دې تکینا سم بجلی چې نشته نو څنګه د شپې خوب مو کیږي ولې خوب چرته کله ماشه خور کله څادر و او کله څکو کله څکو ګرمي ده نو سبو چې د شپې خوب نه دروازه م خوب نه دروازه مې دې شوي سم ګرمي کیږي بس ودنه شو چې کله یو سوري تکینو کله بل نو سبو کوله خو یې پاک دی نو خو دا وخت دی سبو وای کو په هاو کې مو وخت دی یو کو په ګرمي کې کو په اړ وخت دی وخت دیږي صحه مرګ نشته دی خو دا کله دا چې خوشحالي او سولل بیا شه دی ګرانه ده ګرانه ده دا زه ټول خلکو ته هغه ته د دې د خبرې وروم څوک چې بغیر ایس نه یو منټ نشي تیرولی چاته چې لو غوندې ایسی بند شي کنه نو بیا وای وي ګرمي شو پکې ورته لګي دا چې کوم چې داسې وي چې په هغه کې اوسه پورې لا پکې نه وي کنه یا دا د دې هغه د بیټرۍ پکې دی کنه دا نو دا اوس تاسو قدرمنو دا فکر وکړئ چې دا به تاسو لکه دا به دې کوټې له څنګه هوا ورکړي دا به څه هوا ولي دا دې به مې په دې عمر کې سولر سیستم د کوم ځینه را پیدا کړي زه انشاءالله تعالی دې که الله ته منظور یې کنه نو تاسو دا سولر سیستم به وکړو یو دوه بلب به مو لګوو پکې به مو لګوو او نور سادي بس خدای ما باد لره بس اوخ د باره څخه نشو نګفتې کنه دا ډېر ښه دی ډېر ښه دی چې موږ وای دا ټوله دنیا را کنم په مړېږو نه خدای پاک دې باد لري خدای دې خوشاله که تا سمه وغم خدای دې سړي ښه وکړي اخرت او دنیا هم ښایسته شي آمین آمین او مون درته یادېږو دې کنه دې مې دې چار ساعتې مې یادوو هر ساعتې مې یادوو څنګه مې یادوې نو بس یادوو موږ داسې سړی دي ښه سړی دي دوا کې مم یادوو او خدای مې چې نېغ راته ولاړ سي ټوله چې چا راسه ښه کړی مو راته ولاړ دي کو دا رایې تاسو یې مستې ولاړ دي تاسو دا کور په کوم ځای کې دی بار دی که دونه دي لوښۍ کې دی دونه که بار دی نو کور په خور کې دی پېښور که خدای کله خو شیرپاو ښه یې چېرته کله دا پېښور کې دی کله چې انشاءالله تعالی زه له غوندې وزګار شم کنه بابا بیا به تاسو بوزم ښه سمه ده او هلته انشاءالله تعالی زما چې کومه هغه یتیمخانه ده نو د هغې له مې ځمکه اخیستې ده او د هغې دپاره کوشش کوم پیسې مې څه لږې ډېر راټول یم کړې غټه یتیمخانه به جوړوم ٹھیک ده نو او امین امین تاسو به دعاګانې کوئ په هغې کې به ډېر بې شماره یتیمان الکان جینکې دا به را سره پکې ستوګنم کوي سبق پم پیویم دینی سبق پم پیویم او انشاءالله تعالی چې دلته نه کله فارغېږي بیا بوله نوکری م ورکوم صحیح ده که نه نو چې کله انشاءالله تعالی دغې یتیمخانې زه افتتاح کوم نو تاسو پسې بیا ګاډې رولېږم تاسو بلته دعا له راځئ ښه الله دې اباد لره الله دې خوشحاله کړه الله دې د ښې ورځې خاوندان کړه دواړه خدای دې هغه سم ډېر ښه وکړي چې موږ څه څوک کوي الله دې څه وکړي الله دې اخرت او دنیا ښایسته کړي باقي دې دا ستاسو د میاشتې د عیسوه دا مارو رسوله الحمدلله دې ځله پکې دا فروټ هم شو د غر څه پکې دي څوک هم چې تاسو سره کومک کوي تاسو دپاره دعاګانې کوي تاسو دپاره منډې تړلې کوي
دغه ټول به تاسو زما دغه ټول زما رونه خويندې دا به تاسو خپل دواګانو کې همیش یاد لره ټول یاد ټول یاد د سیدا د دین د جنکو سم د لاس نیول دواګانې کوي خو ما اوس مکه وي ورې صبر وکړي زما غو شې دا مونږ کی دا به چګي دا به بلګي دا کدرمنو دی چې کوم دی دوی بل سو ژوندو کی دی بس خوشحالیو کی او دی بس په سولر سیستم پوي شي خو زه دا دا سو ګور د ته داسې لاسې کوه کنه د ته پته نه لګي داسې دی ته پته نه لګي خو دا دی چې کوم دا دوه لاسونه موږ تاسو دپاره اوچت کړی دي نو الله پاک د دې په ژبه پوهیږي الله پاک ته د دې د زړه حال معلوم دی او ان شاء الله تعالی زه په دغه باور لرم چې کوم د دې د دعاګانې دي کوم دوی زمونږ لپاره د زړه نه احساس لري نو اوبه زمونږ ستاسو په حق کې قبلېږي او منظوريږي دغه دې بابا دي دغه پته نه لګي قدر مونږ چې څوک روان دي دی بزي او مونږ بزو د مرګ هیڅ پته نه لګي ادي د مرګ پته نه لګي کنه نه مرګ وای په ځان نه په ځان مګر د شنو وچ ما خا په ور ورزي د سي دا هغه غوته مو لګي مر ټینګې دې نو شولې وو کنه غيم څه وو کو بس سادي الله دې تاسو مل شي زما سفر پاتې دي تاسو د میاشې سودا رو رسیدا او کله ته منظور ان شاء الله تعالی د دې پکی پزین نه دا دا خو د لوبو پکی دې کنه نو د دې پزې بدلته دلته غټ پکی لګو ما بیټری بدلته اکدما او ان شاء الله تعالی شیشه برته پاس اکدم خا خوشاله نزوانانه خوشاله درکی والله مخیرته او دنیا کیسته ک الله ما بعد خوشاله لره الله دې سړی خو ک الله دې اخرته او دنیا کیسته ک امين قدرمنو د ادي او بابا او د دې د دې بچو د دې د سولر سیستم د بیټری یو بلب او یو پکی یا یو د ډنډې پکې چې کله دی بر بار ناسي چې ځان ته لګي دو پکې ان شاء الله تعالی دا مې تاسو ته دا تاسو ته دی پخپلو نو ان شاء الله تعالی دی سره کول چې کوم دی دا د خپل ځان سره کول دی سره کول ځان ته د جنت لار آسانول دی سره کول خپل قبر د رنانه لکول دی